¡Hola! ¡Hola, Adnana! ¡Chapa, que no me la te digo, os darás a la garden, te arde, os darás a la garma, os voy a decir, ¡Inter Rowan, ma, Marahan, ma, tu cansa, la dale, ma! ¡Joder, de jugar, de jugar, chit! No, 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 ¡Chiar! We'll be right back.
par bolya tu intezar bolya marishin mera marishin mera مرخلی وی واو ګوره څه په ستانه په سیمه ده لا سر ډیر انسان دا سره د موشن ریډر د کسې شې دې سګلې صدقه د نېری مری پروګرام دې بس مخ نه کلمو وایرو کلمه مې در ستکړې دا او څلور وړه خیر صورتونه بزان چکو او له داسې فلم دې ظالم چې سنیدې ول بس دې خبرې I'm gonna go!
تاسو په دې اختر کې دلته منګورې ته راغلي یې د دې څه وجه ده چې تاسو ولې راغلي یې یاره دا ځای چې کوم دی نو دا سوات چې کوم دی ډېر مشهور ځای دی او ښکلې علاقه ده د دې خلک هم چې کوم دی نو ډېر اخلاقي خلک دی او دا علاقه چې کومه ده نو دا هم ډېره ښکلې علاقه ده او دا خلک هم ډېر چې کوم دی نو ښه خلک دی نو په دې وجه باندې کوم دی زیاتره خلک چې کوم دی نو سوات غلطه راځي او دلته کې تاسو دا څه باندې کړل لکه څه پخوې دا خو چې کوم دی نو بس د غریبۍ څه چاول ما ولیدلی او څه غوښه مخه د پوسې د خپل د قربانو د هغه هم را وړې دلته کې بس چکر راغلی او دا باندې کړی اختر هم دی جشن ازادي هم ده نو لکه د دې تېر شوي اختر نه دی اختر خوشحالي سیوا ده ولې بد به خوشحالي رالی نو ډېر زیات خوشحاله یو یو چې کوم دی زمونږ د ازادۍ ورځ د په هغې هم ډېر زیات خوشحاله یو او بل د دې خلکو تعداد هم سیوا دی سدا ازادی په جشن ازادی د دغه لپاره خلک راغلي دي سیل لپاره سب د اختر په سیل کې دي ملګرو دا پلان یو کوي سوات ته بلل شو دا سوات هوا مزیدار یا خلا او بل دا خبره چې اوس موږ وخت ته تلو نو هغه شان ته مزه باندې وځه کار چې دا هغه د موسم چې کم دی هغه ډیر زیات ګرم دی نه دا دې ته تم غزه کا کم دی وراته وو یره جی د دې ځای زمونږ د ځای په موسم کې دا فرق دی چې زمونږ ځای کې په دې ټایم کې په هر ځای کې ناستې که ته پکی ته هم ناستې نو دومره دوف وي چې په تا باندې به خولې سټارټ وي او دلته کې بغیر د پکی نه دومره ښکلې هوا لګي دومره ښکلې هوا چلیږي چې ستا باندې پکی ته ضرورت راځي بالکل به پکې ستا زړه خوشحاله موسم هم یخ دی د سیند په غاړه باندې ته ناستې دا یخې هواګانې لګي اوبه ډېرې زیاتې یخې دي یو منټ لپاره پکې څوک پنی شي خودلې لامبل خو یا ډېر سا ناست خو غټه خبره ده دې د وجه مونږ دلته راځو دا ځای انجوائے کوو یخ ځای دی انجوائے کوو